یوی پیغلی د ځوان سره مینه درلوده، خو ولی انکار ترې وکړ؟ دا چې ولی انکار وکړ موضوع سوه، دا ټول معلومات په همدې ویډیو کې راسره وګورئ. سلام، ستړي مشئ، زموږ شبنم ګل چینل ته په خیر راغلی. ځوان په یو تحصیلي برس کې امریکې ته لاړ. له تلو سره سم یې له یوې نجلۍ سره مینه پیدا شوه. تل به یو ځای ګرځېدل، شراب یې څښل او عباسیاتو کې اخته و. هلک له پلار نه وپوښتل چې دغې نجلۍ سره واده وکړم. پلار یې د دین پوښتنه ځینې وکړه. هلک وویل چې هغه دین نه لري، ملحده ده. پلار یې وویل واده به ورسره نه کوې، مګر دا چې هغه مسلمانه شي. کله چې نجلۍ خبره شوه، هلک ته یې وویل ستا لپاره مسلمانېږم. هلک لاړ او د اسلامي مطالعې کتابونه یې ورته راوړل او نجلۍ په مطالعه پیل وکړ. هلک د شیبو په انتظار و. هر وخت به یې ترې پوښتنه کوله. درې میاشتې وروسته د نجلۍ اسلامي حجاب پر تن و او زیر یې پرې وکړ چې مسلمانه شوې. هلک ډیر خوشحاله شو او د واده کولو موضوع یې بیا یاده کړه. نجلۍ ځواب ورکړ، اوس له تا سره واده نه کوم، ځکه هغه څه چې مې په اسلام کې ولوستل په تا کې نشته. ته خو اصلا مسلمان نه یې، نو ځکه زه غواړم له یو مسلمان سره واده وکړم. سوچ وکړه چې صرف په نوم مسلمانۍ نه په دنیا کې د بریالیتوب وسیله ده او نه په آخرت کې. له نورو دوستانو سره یې هم شریکه کړئ چې هغوی ترې هم عبرت ترلاسه کړي. ملګرو، خدای دې وکړي ویډیو نه مو مطلب اخیستی وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ شبنم ګل چینل سره اوسئ.